یا نفس الا لم تفري لا تنزع <applause> الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله من دزوانانو یو تربیوي سلسله شروع کړې وه چې څنګه یو انسان یا یو ځوان خپل د ازوانی د مختلف قسمه فتنو نه یا د مختلف قسمه حالات نه یا د مختلف قسم مشرون نه په امان کې اوساتی او څنګه یو انسان د دې زوانی د پاره یو لایحه عمل جوړ کی او په هغه صحیح لایحه عمل باندې چده ژوند تیر کړی په دې سلسله کې غواړم یو بل فتنه چې تاسو سره زو د هغې په اړه کې معلومات شریک کړم او بیا د هغې نقصانات تاسو ته وایم او په آخر کې بیا د هغې علاج دا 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 عشق او خیمه هغه فتنه د دې عشق او عاشقۍ او د رومانټیک او د محبتونو نن سبا وخت د غیر شرعي ډول باندې چده کم تعلقات او اړې کې دي د دې فتنه دا یقینا ان شاء الله تعالی انسان ته احساسات ورکړي دي په دې احساساتو کې د غوسې احساسات هم شته دي د خوف هم شته دي د قهر او د محبت هم شته دي په دې کې مختلف قسمه احساسات دي چې الله تعالی یو انسان ته ورکړي دي بیا الله تعالی په دې ټولو احساساتو کې یو انسان ته اختیار هم ورکړی دی چې څنګه یو انسان د احساسات په صحیح طریقې سره استعمال کړي که هغه غوسه ده که هغه محبت ده که هغه خوف ده که هغه نور عمر دي هر یو د بار الله تعالی یا زمونږه اسلامي شريعت چې د بل بل طریقې مونږ تاسو ته خوده لیدي چې څنګه د دغه احساساتو د غلطو طریقو استعمال نه ځان اوساتو او څنګه دغه احساسات په سید طریقه باندې استعمال کړو لکه مثال خبري الله تعالی یو انسان, انسان دا څوور کړي دا کچیر دا د انسان دا څو په غلط ځای کې استعمال کړي دا قهر دا په غلط ځای کې استعمال کړي دا انسان په نقصانونکې دی شي هم د غرض رسول صل الله صلی الله علیه و سلم په دور کې ډیرو صحابو نن د غصې په مبارک مختلف اقوال نقل دي او دوی په مبارک راغلي دي چې څنګه هغه انسان په لواند چې څوک د غصې په وخت خپل ځان کنټرول کولی شي قدرمن د نورو همدغه غراض د محبت هم ده د محبت هم نقصان لري او هم فواید لري کچیرته د په صحیح زبانه استعمال شي په شرعي ډول باندې استعمال شي په شرعي طریقه باندې استعمال شي نو د دې فائدوي او کچیرته همدغه محبت د په غلط ځای کې استعمال شي په غلطه طریقه باندې استعمال شي نو د دې نقصان وي ډیر دسي اشیاء وی لکه مثال د خبرې نسيان هری دل دي زمږ او استاد سي په نظم باندې د هیرېدل یا یو شیز هیرول د عیب ده یم مثال خبري نفرت ده زمږ <قوش> تا او استاد سي په نظم باندې د نفرت یو عیب ده حل لا چې کچیرته مونږ او استاد سي هم دغه نفرت هم دغه هیرول په صحیح ځای باندې استعمال کو او د دې هغه صحیح ځای او په جنو صحیح موقعیت او په جنو نو دغه هیرېدل د مرز نه یا دغه د نفرت چې ورته مونږ او استاد سي بد وایو د دې مونږ او استاد سي مستفید کېدل شو لکه مثال په تور باندې یو انسان د هغه ډیر یو نږدې ملګری مرشو د هغه ډیرونی زده ملګریایي والد سره وفات شو یا ورور وفات شو نو کچیرته دی انسان کی د دنسیان نوي د هریدل د ماده پدی کی نوي نو دا انسان په ټول عمر چله هغه غمونه یاد ساتي کچیرته په دی انسان کی دغه هریدل نوي نو د بدیر زر د غمونو د لاس او د تکالیفو د لاسه ختم شي نو دلته په دې وقته کې انسان د پاره د هیرول د یو نعمت ده هم د غراز ک چېرته یو انسان وي او هغه یو امتحان ور کوي درس وای نو هغه درس په وقته کې چېرته یو انسان هغه درس هیر کی نو هغه ځکه به دا هیر دل چې دا انسان د پاره تکلیف سبب ګرځيږي نو هم د غراز نفرت هم ده ک چېرته یو انسان بېلکل نفرت 프리 دي بېلکل دین نفرت درف ماده ختم شي د انسان په دنیا کې هر یو شي ته اشتیا کوی هر یو شي سره بزده محبت پیدا کوي هلته چې هر یو شي انسان نه حسيږي هر یو شی انسان ته نه حاصلېږي نو دا هغه شیز دی نه حاصلېدل لامل وبچد دا انسان په ډیرو تکلیفونو او یا ډیر زهني مرزونو کې خټه شوی نو همدغه غرض د محبت هم دی کله چیرته دا محبت په صحیح ځای باندې استعمال شي دا د الله تعالی د طرف نه یو نعمت سبب جوړېدل شي مګر تاسې د پاره یو نعمت جوړېدل شي یو راحت منو تاسې د پاره جوړېدل شي کله همدغه محبت په غلط ځای باندې استعمال شي نو ام دغه محبت مونږ تاسه د پر بې تکلیف او د جرایم او سبب هم ګرځیدل شي نو په دې سلسله کې مونږ او تاسې کتلې شي زموږ او تاسې په معاشره کې ډیر زیات ځوانان د سیوی چې د وادنه مخ کې هغه د نورو جنکو سره غیر شرعي اړیکې ساتي هغه سره د محبت کول کوششونه کوي دغه واقع خبر ده چې الله تعالی یو زوانته یو الکت چې د زنانه رفته میلاند په فطرت کې خېوي او یو زنانه کې د یو الګ طرف ته د ځوان طرف ته چې دا میلان دغه ځاننه په فطرت کې خوي کچیر ته دغه میلان الله تعالی نه ویخه نو به د انساني نسل دمر نځه ته ده د انساني نسل تر دې زپوره نشره ترله نو په دې کې حمد الله تعالی یو لوی حکمت ده البته چې الله تعالی دغه میلان یې خه به د طاره طریق کار هم خوده ده د لپاره به موږ تاسو د نکاح طریقه خوده ده د واده د اصول موږ تاسو ته ښیدی چې د شرعي حدود ترلاندي دغه نکاح کیږي بیا دغه واده کیږي بیاغه نور انساني نسل مقوړان دي نو انده راز الله تعالی چې کله هم په انسانانو کې د محبت ماده یې خیده نو انسان د په کار د جدا په صحیح طریقې باندې استعمال کی نو ډېر وخت کې موږ او تاسو ګور ډېر زیات ځوانان وي د خپل تسکین حاصلولو لپاره د خپل هغه محبت حاصلولو لپاره غیر شرعي اړیکې جوړوي غیر شرعي اړیکې یا غیر شرعي لارښته د اختیاروي لکه موږ او تاسو کتل شو نو سبا وخت کې زیاته فتنه هغه په دې موبایلونو باندې ده په دې موبایل کې میسج لیګل په دې موبایل کې یو بل سره اړیکې کول ام د غراز من غوته سکتله شو چی ډیر وخت دغه روابط چې په کالجونو کې جوړیږي یونيورسيټانو کې جوړیږي ډیر الکان د سويچ په لارو کې زنانو ته تدریږي ډیر الکان د سويچ حاوی زنانو ته خاتون غوړځي ډیر الکان د سويچ حاوی اشاره کوي مختلف قسم حرکت کوي بعض وخت کې د سکولونو د یونيورسيټانو نه نه بلکې په کلو کې همدارونه کوي په یو خاندان کې اوسې یو زنانه یو یو الکو د ترلر وی د ترلر وی اګي سرا بی پردګی کې د بی پردګی نه بعد چې د هغه سره یو قسم ته غیر شرعي اړیکو ساتي په کله کې نن سوابدا کارونه هم عام شوې دي نو د غیر شرعي طریقه باندې چې هغه محبت تر لاسه کول یا غیر شرعي طریقه باندې چې د یو چا په محبت کې واقع کېدل نو د انسان په خپل هغه احساساتو باندې کنټرول نه لري وی هر کله انسان په خپل احساساتو باندې کنټرول نه لري نو د انسان د احساسات د په عقل باندې حویشي د د عقل بد د احساساتو ولامشي نو بیا چې هر کله دا یو کار کینو اول په کی احساسات مقدم وي د دې بخ عاقل انسان وي په نور زینو کې بخ عقل لري خو د عقل لنډه خبره باقی خودس یو وخت په دې باندې راځي یو حالت په دې باندې راځي چې د به به خپل ځانم تيري د خپل عزت نه بم تيري په دې باندې باندې پوېږي چې کچیر ته مثال خبره ده یو چا سره ملاقات کوم غیر شرعي ډول باندې یو چا سره اړیکې ساتم کما سوګر کی کڅوګمې وګوري په کور کې عمده غرض ډېر دسي حالتونه دي د انسان په دې محبت کې د خواهشاتو تر لاندې راشي د احساساتو تر لاندې راشي نو هغه عقل بالکل غلام شي په هغه وخت کې به عقل کار نه کوي او چې هر کله به هغه کار کې ګیر شي هغه جرم یو جرم وي هغه جرم کې ګیر شي نو به د انسان ته احساس و شي د انسان ته اندازو شي چې ما سومره غلط کار کوم به په خپل عقل, عقل باندې شته هغه خپل کار چرې ناقص بولی او غلطي بولی نو قدرمن دور نو خویندو چې هر کله هم تاسو په ژوند کې دغه غیر شرعي اړیکو طرف ته یا د سي ناروا عشقونو عاشقانو محببتونو طرف ته شیدې خپل ځلخه کوي نو ټول اول به پدې کې تاسو د ایمان نقصان کیږي پدې کې بچدې تاسو نه الله تعالی ناراضه کیږي تاسو په دې سره زړه سختيږي عبادتونو به تاسو سره مړېږي تاسو بیا اغه عبادت چې کوم کوي هغه تاسو ته ښه نه درکې هغه د ایمان لذت به تاسو نه شي محسوسه ولې بیا چې تاسو طول فکر د الله تعالی د طرف نه اورېدلې وي او طول فکر به موږ د یا په معشوقه یا په معشوقه کې یا چې کوم په چا باندې تاسو عاشق شوی یا چې څ سره تاسو محبت کوي بلې انسان سره نو هغه انسان کې بس تاسو هغه فکر نه خته وي او هغه به چې تاسو د ټول ديني امورونه او د ایماني امورونه شته لري ساتي همدغه راز دویم نمبر مهمه خبره ده دا غړ نقصان د عشق واشقی او د غټه فتنه چې د یوه غټ نقصان ده چې عشق د انسان ذهن او فوکس چې کوم ستاده ژوند په امور وباندی چې ستاده ژوند په یو مقصد وباندی یو پیټرن وباندی یو طریقه وباندی چې زه په دې لاره وباندسم زبا یو خدمت کوم زبا یو غټ شخصیت جوړیګم زبا یو غټ علمی سرمایه جوړیګم زبا یو علمی خدمت کوم زما یو مقصد دې دنیا کې دې یو مقصد د پاره جونتی روما نور خلق ته به خدمت کوم امت مسلمه ته به خدمت کوم هر انسان خمه خپله خا ځان کې په خپله ذهن کې خپل ځان سره یو څه مقصد لري یو غټ اراده لري بیا په دې خپل مقصد او په دې اراده باندې سوچ او توجه لري او فوکس لري هر مقصد او یاره دې خپل سوچ ورکلوي نو چې هر کله یو انسان په غیر شرعي محبت کې اختشی په غیر شرعي ډول باندې یو جنیسره یا یو جنۍ او الکسره چې ده اړیکات خایموي نو دغه فوکس او دغه سوچ او توجه د خپل مقصد نه راوړي چې هر کله د توجه د خپل مقصد نه راوړي بل طرف ته شي نو دغه خپل ژوند پاتې شي دغه خپل پرمختګ پاتې شي خپل ترقی پاتې شي په خپل ژوند کې به ترقی نشي کولای به پرمختګ نشي کولای که چیرته تا تاسو د سنسپوهانو د فلسيفو د غټو مفکرینو د غټو غټ خلکو د علمي سرمایو د هغوی اغه بایوګرافيو ګوري د هغې ژوند ګوري چاوي کوم ژوند تر کړه ده په یوه کې ډېر کم تاسو د غیر مسلمانین پیدا کړي چاوی د پزواني کې استدایش خو شخه دغه طرفونو ته تللي اکثره تاسو ګوري چاوی ټول سوچ او فوکس خپل ټوله توجه د خپل مقصد باندې کړي په خپل علمیت باندې هغه خپل د ژوند د پاره چې کوم روان مستقبل وي په هغه باندې کړي هم د غراز یو استاد دا خبره کوي چې انسان یو خجنه چې عاشق شي هغه کل هم یو انسان ته مخکابل نشور کولای البته کچیرته یو انسان خه مستقبلو رلی نو خه مستقبلی انسان ته به ډیر شرعي ودونه لار ورته برابر اول شي نو دویم نمبر باندې غټ نقصان چې د هغه توجه خرابې دلی هغه فوکس خرابې دلی د خپل د ژوند د خپل مقصد نه دریم نمبر باندې غټ نقصان د انسان صحت ته دا دا کار انسان ته انسان صحت ته ډیر نقصان کوي انسان د خپل وخت نه زیات وزن باندې فشار راولي انسان په خپل سوچ باندې په خپل دماغ باندې فشار راولي د محبت د شوي کچیر ته مونږ او تاسو د دې په هغه ډپټ کې د دې په هغه جوړوالي کې وګورو نو دا کوم فزیکل وجود نه لري کوم مادي وجود د نه لري بلکې دا د یو بل انسان تصورات په خپل ذهن کې ساتلوي د یو بل انسان هغه نقشه موند تاسې کوي یو انسان وی بل چا سره محبت کوي یا عشق کوي نو د حقي انسان هغه ټول نقشه او تصورات په خپل میموري کې ساتلی وي نو چې هر کله دا هغه میموري را تازه کوي هغه تصورات باندې بیا بیا توجه ور کوي را تازه کوي نو د انسان هغه میموري یا توجه یا هغه دماغ چې د خپل حد نه زیات کار کوي هغه یو یو بے ځای ځکه مصرفيږي او حلج بومنسکی با محبت سو فزیکل وجود نه لري که چیرته د انسان کچیردا دا انسان خپل دغه میموري پاک کی خپل دغه توجه دغه ذهن پاک کی د انسان چې به مونږ تاسې کتل شو چې د ډیر په خې طریقې سره چې ده په جون کې پرمختک کول شي او خپل ځان او خپل وجود او خپل صحت په راحت کې ساتل شي ډیر وخت کې مونږ تاسې ګورو چې ډیر خلک په دیشق او عشق کې مبتلا شي رنگونه تورېږي تکالیف پر ازې مشقتون پی دول بخښاله وی خلک بخښاله نه منځي خلک بچي د مجلسونه کوي یو یو جرګه بناسوي دوستان بناسوي او د انسان باندې بغم او تکلیف بوي ټینشن بوي ورسره اغا, أغا راحت بورتنوي د قلب هغه سکون بورتنوي بلکې د ټول توجہ او هغه هغه چې کماغه فوکس ته هغه به ټول هغه خپل معشوق دی معشوقه په هغه باندې بناوي دا هم جون بورته خوان بور نو ورکی د والدینو سره ناست بورته خوان نو ورکی د ورونو سره ناست بورته خوان نو ورکی د ملګرو دوستان سره شکر وهل ناست ورته خوان نو ورکی په مکتب کې بناسوي مکتب ورته خوان نو ورکی په منډون کې بناسوي کتاب ته توجه نه وي توجه به چرته وي هغه تصورات او میموریس چې ده جوړکړي وي هغه تصورات باندې د توجه وي کچېره دا تصورات ده ختم کی نو هغه ټول معاملات حل کیږي د دې درم نمبر نقصان یعنی د غیر شرعي اړیکو درم نمبر نقصان هغه چې د صحت ته نقصان رسول دي د غیر شرعي اړیکو سلورم نمبر نقصان ده چې هر کله یو انسان خپل محبت یو طرف ته متوجي کی ټول محبت یو طرف ته متوجي کی نو د نور جهتونو د زما محبتونو را کمیږي د ورونو سره محبت کمیږي د والدانو سره محبت کمیږي د ملګرو سره محبت کمیږي د خپلوانو سره ترونو سره ترځمو سره د ټولو سره محبت کمیږي او خب، خبره د هتاور سیږي چې ډیر وخت کې به تاسو د واقعات اوریدلی وي چې یو انسان د یو جنی د لپاره خپل ټول خاندان پریدي یو جنی یو واځي د یو لګ د لپاره خپل ټول خاندان پریدي ده هغه د عزت خیال نسته دي ده هغه هغه حاو محبتونه ټول هیر کی چې کومه د سر په وړ کوالي کې احسانات کړی وي د د هغه پروريشي کړی وي د د هغه ساتنه کړی وي په وړ کوالي کې هغه ټول هیر کی او لارش یوازئ او یوازد یتسوم یتسوخه عايشاد د پاره چده الته یولک سرلانه شی ی یو يو یو الک یو يو جن سرلڑ شی اگر ټول خاندان پریدي نو ددی غیر شرعی محبتونو صلی الله علیه و سلم بربانی غټن نقصان چده هغه خپل خاندان خپل چاپریال خپل نږدې دوستانو سره نفرت کول دي همدغه غرض ددی په علاجونو کې کومه او تاسو چېرته وګورید ددی ټول نه بهترین علاج او اول علاج رسول الله صلی الله علیه و سلم خوذا له ده چې هغه وعده کولی چهر کله یو چا څوک خوښول یو چا ستاسي یو څوک خوښول بچی تاسو هغه سره واده وکي تاسو هغه سره واده وکي تاسو والدین ور لګي تاسو مشران ور لګي په شرعي طریقه باندې چيده د تعلق ته چيده یو رنګ ور کوي په شرعي طریقه باندې هغه چا سره چې محبت ستاسي هغه تر لاسکړي دا ټول نه بهترینه طریقه ده او اوله طریقه ده او ک چیرته یو څوک ستاسي خوښوي او تاسو سره واده نه کوي یا نه ممکن وي دparagraph دخې استعمالوي جهار كلا ستا سې یو شې سره ډېر ځات شدید محبت شي نو تاسو یې پرې دی تاسو یې پرې دی کچیر ته هغه شی ستا سو وي کچیر ته هغه انسان ستا سو وي خبرته براشي او کچیرته ستاسو نووي وبرته نشراتله هغه هغه برته ناراضي او چې هر کلي انسان برته ناراضي نو په پردو شي زونو باندې يا په پردو انسانانو باندې چي خپل ځان مخربوي خپل توجه مخربوي خپل ځواني من بربادوي بلکي خپل مقصد طرف ته خپل ګول طرف ته خپل زندگي طرف ته د خپل عبادتو طرف ته د خپل اخرت طرف ته تاسو توجه کوي نو اول نمبر علاج چي د هغه خو علاج چي د هغه واده ده کچیرته واده ممکنه وي بېلکل مشران ورلګې په شرعي طریقې سره دا خبره پوره کوي او کچیر توادم ممکن نوي به پریدي به هغه طرف ته بالکل ظلمخوري توجه ورکوي دویم نمبر باندې د غیر شرعي محبتونو د خلاصون لپاره اهم لاره غدا ده چې هغه اثر هغه تحائف هغه عکسونه هغه میسجونه چې تاسو ترغلي وې د هغه طرف نه هغه ختم کړي او ځان سره دا اراده وکړي دا قصد وکړي خپل ځان قوی کړي په دې وخت کې چې زبا نور غیر شرعي اړیکې چي ده نساتمه هغه بالکل غټول اثر ختم کوي نو د به رفته رفته ستاسو د زړه نستا د ذهن نه بچي ده هغه ستاسو معشوقي هغه به اوزي د انسان د محبت طول عمر يونم قال ده طوله دنیا ماهرین نفسیات په دې خبره باندې اوس متفق دي چې د انسان د محبت عمر اتلس میاشتوي چې اتلس میاشتونه کله خبره واوړي نو دا خبر بیا زت ووري د بیا انسان چکه لا خپل ټول اتل اسمه ستګور چې ما خدومره تعلق جوړ کړه ده ما خدومره انوستمنت کړه ده ما خدومره چې سختي تیری کړې دي نو سو سو لري د خپل ماشوخه پرې ده د خپل محبوب پرې ده نو د انسان د ژوند چې انسان چې په ژوند کې غیر شرعي دولبانې چا سره محبت کوي اړي کې ساتي د هغه ټول عمر چي ده اتل اسمه شته ده نو هر کله چې تاسو ورغړې د محبتونو زنګ لاس کوي نو تاسو په شپګو میاشتو کې کولای شي شپګومهشت کې تاسو کولای شئ چې ځان تر نخلاس کې یو مکمل هغه تاسو ما شوکه چې یا چې تاسو څسر محبت کوي او په هغه صورت کې چې کله تاسو ورسره اړیت نه ساتي تاسو ورسره میسجنونه کوي ختون نه لګي یا دغه سينوري اړي کې مکمل ورسره قطع کوي نو تاسو به کولای شئ چې هغه تاسو محبت تا یو مکمل هیر کوي د دې دریم نمبر بهترین لار ده ز تاسو ته یو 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 جوړ خبردل ته کول غواړم 4 کلا ستاسو باڈی دا ستاسو بدن د وجود د مادي او د یو بل انسان هم مادي وجود ده د دې دوه ترمنځ شکلا د دې دوه بدنونو ترمنځ شکلا یو څه تعلق پیدا کیږي هغه تعلق غیر مادي وی هغه تعلق زموږ ستاسي په ذهن لو کې وازه تصوراتي وی لکه مثال خبره ستاسو یو ورور ده سائده تاسو د غرور هم موجود شته د بدن شته خو تاسو د غرور سره یو قسم ته محبت لري هغه غرور ولې تاسو ور سره لري د غرور ولې د غیر مادي شیزده هم د بدن د بل انسان هم شته نور انسانان دی هغه هم بدنونه لري پر دې خلک دی بدنونه لري خو د هغه سرستا سو د غیر مادي 측کم تعلق دارولې دا ور سره نشته ده نو هم د قصي یو انسان چې چا سره محبت هم کوي نو هغه یو وجود وي باډي وي دا غوې سره چې ستاسو کوم تعلق ویناو هغه غیر مادي وی هغه محبت غیر مادي شيږي هغه یوازې او یوازې ستاسو په ذهن کې وي ستاسو په تارټس ستاسو په سوچونو ستاسو په فکرونو کې وي نو هر کله چې تاسو غواړئ د یو چا د محبت نزان خلاص کړئ نو تاسو د خپل فکرونو طرف ته د خپل تارټس د خپل سوچونو طرف ته توجه وکړئ چې زما سوچ آیا په مآ باندې دومره قوی ده چې زه یې کنټرول کړایم تاسې لیک دی خپل سوچ ته سوچ وکي دی خپل تاټس دی خپل فکر دی خپل مفکوره ته سوچ وکي چاې استاد مفکوره دومره قوی ده چې ست ټول بدن چي یو چا غلم کړه ده ست ټول وخت دی یو چا غلم کړه ده کچیر ته هغه هم تاس تاسو سره دوم دوم محبت دومره کوي تاسو پوښ شي چې آیا هغه انسان دومره کمزور دی چې خپل فکرونو دلاسه خپل تاټس دلاسه چې دومره زړه محبت کوي یا دومره زړه کمزورتیا اختیاري نو هر کله چې تاسو خپل ځان ته فکر وکړي خپل دماغ ته فکر وکړي خپل فکر ته سوچ وکړي تاسو نو تاسو اصل محبت د خپل فکر سره وي د خپل تاخ سره وي د خپل سوچونو سره وي نو هر کله چې تاسو دغه سوچونو دغه تاخ دغه فکر ختم کړئ د د د دې د دې دوه وجودونو په منځ کې تا کم تعلق وې دا مل کوي کچیرته تا څو د تعلق ختم کوي د تعلق مړ کوي د سوچونه پرې دی فکرونه پرې دی نو تاسو په اسانه طریقه سره کولای شئ چې خپل ذهن اصلاح کړئ خپل دماغ او خپل ځان اصلاح کړئ همدغه راز د دې د پاره یو بهترینه طریقه ده د محبتونو د غیر شرعي محبتونو د خلاصون لپاره چې انسان سیاحت باندې وځي یو ذات له شي ملګر سره وخت تیر کی ځان مصروفه کی ذهن مصروفه کی د تا د څه وخت پیدا نشي چې د دې په کې غیر شرعي اړیکو وساتي نو د انسان په کول شي چې هغه خپل سوچ او خپل فکر هغه په قابو کې وساتي نو هر کله شي قدرمند ورونو خویندو تاسو په دغه څه محبتونو یا په غیر شرعي اړیکو کې مبتلا شي نو تاسو خپل ځان سره لګ فکر وکئ لګ د خپل احساس لګ د خپل ځان په باره کې احساس لګ د خپل آخرت په باره کې احساس لګ د خپل مستقبل په باره کې احساس او یو کار چې کوي تاسو انسانانه منغو تاس انسانانیو منغو تاس الله تعالی حکل را کړل د منغو تاس هر یو کار کوون په هری کېو فائدل لټو یا به کې اخروی فائدوي یا به کې دنیوي فائدوي دا غیر شرعي محبتونه چدي په دې کې هم دنیوي نقصان ده او هم به کې اخروی نقصان ده نو به چې منغو تاس د خپل نظر کې اوساتو او د دې ټول غیر شرعي اړیکونه ټول ځانونه اوساتو واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین يا نفس إن لم تظفري لا تنزعئ